سلامونه و احترامات ملګری یوزل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم دوستانو نن نوی ویډیو زمونږه د ډن ډراپ په حواله سره یعنی د سر د خشکی په حواله سره دا یا هیر پال په حواله سره چا چی ویخته غورځيږي دوستانو په پاکستان کې هر دریم سلورم کس په سر کې خشکی وی یا ویخته خيږي د دې لپاره زمونږ سره میډیکیټډ کوم شیمپو وی دا سلسین بلو یعنی دا تاسو ته ډاکټر ریکمند کوي با د دې استعمال ډیر ضروری او ډیر اهم دی که چېرې تاسو په سر کې خشکی وي او ویښتم خیجی نو تاسو د سلسین بلو شیمپو استعمال ضرور وکړئ که چېرې تاسو سکن آیلی وي یا ډرای وي نو هغې دپاره مختلف دي دواړه د آیل سکن دپاره تاسو دایو استعمالول شي ډرای سکن دپاره دایو استعمالول شي دا دریم قسم دی خو دا تاسو هله استعمالول شي کله چې ستاسو په دې دواړو سره ګزاره ونه شي ستاسو ډنډراپ یعنی د سر خشکي بالکل شدت اختیار کړی وي ستاسو سکن هم ډیمیج شوی ورسره نو د هغې نه بعد به دا تاسو استعمالوئ خو د ډاکټر په مشوره به استعمالوئ چې څنګه به استعمالوئ باقي چې نرمه ستاسو خشکي وي یا سر ویښتان خیجي نو تاسو خامخا د سنسیل بلو شیمپو استعمال وکړئ او یعنی دا میډیکیټډ دی دا تاسو مستقل نه شي استعمالولی او نه عام ویښتو باندې تاسو استعمالولی شي دا صرف هغه کسان استعمالولی شي چا چې ډنډراپ یا د سر خشکی وي یا ویښتان خیجي نو دغه شوه نننۍ ویډیو